بسم الله الرحمن الرحیم. یو محترم ورور د حج د اقسام پوښتنه کړې ده چې حج په څو قسمه دی او د هغه تعریفونه راته وښایاست. محترم ورور، ستاسې دغه سوال جواب دادی چې حج په درې قسمه دی: حج قران، حج تمتع، حج افراد. حج تمتع هغه دادی چې یو سړی په یو احرام باندې حج او عمره دواړه ادا کړي، یعنی چې کله د احرام تړي، د احرام د تړلو وروسته 2 رکعات سنت د احرام وکړي او بیا دغه رقم ووایي اللهم انی اريد العمره، یعنی نیت دا رقمي اللهم انی اريد العمره والحج فيسرهما لي وتقبلهما مني. دغه وروسته تلبیه ووایي، نو دغه حج ته حج قارن ویل کیږي، یعنی د حج قران دی، دی په یو احرام باندې حج او عمره دواړه کوي. یعنی چې کله د میقات سره احرام وتړي د حج او د عمرې دواړه او نیت او دغه دعا یې وویله چې اللهم انی اريد العمره والحج فيسرهما لي وتقبلهما مني، یا د دعا کې د حج توري رامخته کې دا رقم ویل اللهم انی اريد الحج والعمره فيسرهما لي وتقبلهما مني. نو د تلبیه د ویلو وروسته چې کله دغه سړی و حرم ته ورسېدی، یعنی نور د لارې د سفر خونو د ټولو د یو رقم دی، چې کله دی د میقات سره و حرم شریف ته ورسېدی، نو هلته به راولاړ سي، دی به طواف وکړي د عمرې دپاره و شوته. په درو اولو شوتو کې به رمل وکړي، یعنی پهلواني به وکړي. دغه رقم چې کله طواف شروع کړي، د طواف د شروع کېدو سره د مخه به خپله راسته اوږه لوڅه، بیا به په دغه درو اولو شوتو کې رمل وکړي. چې کله وشوته د طواف رسوله، بیا به 2 رکعات واجب د طواف وکړي، که چیرې وخت مکروه نه و 2 رکعات واجب د طواف دی د مقام ابراهیم علیه السلام سره وکړي. خو البته که چیرې هلته راشو، بیا چې هر ځای د زړه غواړي حالت دی وکړي. بیا دې ولاړ سي و صفا ته، پر صفا باندې به ودرېږي، مخ به و کعبې شریفې ته کړي، دعا به وکړي، لاسونه به داسې پورته کړي لکه په عامه دعا کې چې پورته کېږي، او هلته به تکبیر به ووایي، درود شریف به ووایي او لا اله الا الله دا به ووایي. د هغه وروسته به د صفا سره روان سي تر مروه پورې، په مابین کې چې کم زرغونو بلپاند راځي، پر هغه ځای باندې به منډه وکړي چې پخوا 2 میله وه، اوس بلپاند دي. نو وشوته به دا پرکې، یعنی د صفا څخه چې مروه ته ولاړئ، د مروه څخه بیرته صفا ته رالی، بیا مروه ته ولاړئ، بیا صفا ته رالی، بیا مروه ته ولاړئ، بیا صفا ته رالی، بیرته چې مروه ته ولاړئ چې وم وارسو، نو دغه د عمره ختمه سوله. اوس نو صرف په حج قران کې سړی سر نسی خرایلی، بس سر به نه خري، عمره ختمه سوله. بیا دې راولاړ سي له مخه در دې چې دی و حج ته روانېږي، طواف قدوم به وکړي، او دغه رقم کې چیرې هغه سعی د طواف زیارت هغه کوله، هغه به م وکړي. د دې وروسته به بیا چې د حج افعال شروع سوله، چې اوله ورځ و مینا ته تګ دی، هلته 5 لمونځونه دي، یعنې د اتم په ورځ باندې و مینا ته تګ دی، هلته 5 لمونځونه ادا کیږي. بیا په د نم په ورځ باندې بیا عرفات ته ځي، د ذوالحجې په نم باندې بیا عرفات خلاصو. د عرفات چې بیرته راوګرځېدی، په مزدلفه کې شپه تېره کړه، سهار چې لمر راوختی، نو بیا به راولاړ سي و شیطانانو ته به راسي. جمره عقبه چې لوی شیطان دی، صرف په د اختر په ورځ باندې، په یوم النحر باندې، د لوی اختر په ورځ باندې صرف دغه جمره عقبه چې لوی شیطان دی دا ویشتل کیږي. دا به وویلې، د هغه د ویشتلو وروسته به بیا پسه حلال کړي، یعنی قرباني به وکړي، چې دې ته دم د شکریه ویل کیږي، دا به وکړي. د قرباني چې وکړه، د هغه وروسته به بیا خپل سر وخري یا بیا کوچنی کړي. د هغه وروسته دی نو دی د احرام خلاصو، یعنی هغه اول ور احرام چې د تړلی وو د عمرې او د حج ده، په وار باندې د حج قران هغه احرام باندې اوس خلاص کی. په دې مابین کې د احرام نشي خلاصولی، او په دې مابین کې به د هر هغه اعمال ځان ساتي چې پر د باندې دم اړي، یا خدای نه کرده د احرام پاسیدیږي یا حج ور باندې پاسیدیږي، هغه اعمالو سبب ځان ساتي. چې کله احرام اخلاص کی یا په احرام کې رالی، طواف زیارت به وکړي. نو د طواف زیارت سعی چې د هغه د دردی له مخه کړی ده،
نو اوس یې دوم وار بیا د صفا او مروه په مابین کې سعی نه ده ضروري او که چیرې نه وکړې بیا به سعی په مابین کې د صفا او مروه وکړي. محترم وروره دا د حج قران والا ترتیب دغه بیانو. او که چیرې یو سړی حج تمتع کوي د حج تمتع ترتیب دا رقم دی چې کله یو سړی حج ته ځي نو اول وار به د احرام وتړي د میقات څخه د صرف د عمرې په نیت باندې او دا رقم به وایي اللهم اني اريد العمره فيسرها لي وتقبلها مني. بیا به تلبیه ووایي. بیا چې کله مکې مکرمې ته ورسېدی طواف وکړي د طواف وروسته به بیا یعنی هغه ټوله شان دلته هم شته چې اوله وار طواف کوي په درو اولو شوطو کې به رمل کوي دغه رقم هغه ژبه لوڅوي استباق به کوي او بیا چې کله طواف خلاص و 2 رکعاته واجب د طواف کوي د طواف د 2 رکعاتو د واجب د طواف د کول وروسته به بیا صفا او مروه کوي د هغه وروسته دی بیا خپل سر وخري احرام د خلاص کی. بیا چې کله د اتم ورځ را ورسېدله د اتم په ورځ باندې به چې ټول حاجیان و مینا ته روانېږي دی به بیرته نوی احرام وتړي او و مینا ته به ولاړ شي. نو چې کله د حج اعمال ټول خلاص و لکه د حج قران والا ده نو بیا به دی را ولاړ شي په د لوی اختر د یوم نهر په ورځ باندې شیطان یې وویشتي دم د شکریه ادا کړله یعنی قرباني یې وکړله د هغه وروسته به بیا سر وخري یا به کوچنی کی بیا به طواف زیارت وکړي. نو دغه حج قران او د حج تمتع دا فرق سو چې په حج قران کې د عمرې چې کم اعمال د خلاص کړل هلته د سر نس خورایلی او احرام نس خلاصولی. دلته به د عمرې چې اعمال خلاص او احرام به خلاص کې د حج د لپاره به بیا نوې احرام د اتم په ورځ باندې وتړي د ذوالحجې په اتم باندې. او د حج افراد ترتیب ادا رقم دی چې کله یو سړی اراده لري چې دی حج افراد وکړي نو هغه به د میقات څخه د صرف احرام به وتړي د حج او دا رقم به وایي اللهم اني اريد الحج اللهم اني اريد الحج دا توري به وایي اللهم اني اريد الحج فيسره لي وتقبله مني. یعنی دلته خو عمره نو سره یادېږي ځکه دی د حج افراد والا دی مفرد دی صرف د حج نیت دی. نو چې احرام یې وتړي بیا به دغه سړی ولاړ بسي بیت الله شریف ته چې کله دغه سړی و بیت الله شریف ته ورسېدی او په د بیت الله شریف څخه حالت به د طواف قدوم وکړي. د طواف قدوم وروسته کې چیرې سعی کوله هغه دی وکړي کې هغه نه کوله نو دغه سړی دی خو البته هغه سعی دی وکړي د هغه وروسته دی بیا د ذوالحجې په اتم باندې دی و مینا ته ولاړ شي د مینا سبب بیا او عرفات ولاړ شي د عرفات څخه بیرته مزدلفه ده د مزدلفې څخه بیرته مینا ده. مینا ته چې راورسېدی دلته به دی لوی شیطان به وولي د لوی شیطان د ویشتلو وروسته دی بس پر د باندې دم د شکریه نسته دی به خپل سر وخري او کالي به واغونځي بیا به طواف زیارت وکړي. یعنی د حج افراد لپاره چې کله دی د میقات څخه یا هغه کسان چې حالت په حرم کې اوسېږي احرام به وتړي د افاقي سړي لپاره چې د بیبانه سورځي هغه به طواف قدوم وکړي. د طواف قدوم وروسته به بیا سعی وکړي د هغه وروسته دی بیا د اتم په ورځ باندې د حج اعمال شروع کیږي په د باندې دم د شکریه نه دی لازم. محترم وروره ستاسې دغه ټولې مسائل زموږ د مذهب مشهور کتابو راخستې دي. شرح وقایه جلد 2 صفحه 418 دغه رقم الفقه الاسلامي وادلته جلد 3 صفحه 215 او دغه رقم جوهر النيره جلد اول صفحه 1 کتاب الحج د ټول کتابو د مسلې راخستې دي. الله جل جلاله دې ستاسې حجونه او عمرې قبول مقبول کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.